تاسې د ګریوانه راونیسم ځکه 5 کاله 6 کاله زموږ تکلدیل د ټلویزیون وم ما سره هم بېوفایي وکړه زما غوندې نورو افغانانو سره هم بېوفایي وکړه اوس راځې زما سترګو کې نه نیغ کېږي ما ته نه نیغ کېږي چې وروره ته خو راسره ودرېږه زه ستا غوندې احمق سره ودرېږم 1 کیلو وربشې نشي بېلولی د تاسو سره ودرېږم موږ ته څه معلومات و چې داسې شیونه په جمهوریت کې دي ښه خلک هم پکې شته دي که شک نشته خو موږ ته معلومات نه وو چې دا چې نوم دی دغه پاکستاني دغه چې دی چې ګډېږي چې نوم دی ګل چاحت والله که په افغانستان کې داسې ګل چاحت موږ لیدلي وه لکه دغه یو ګل چاحت چې موږ کې دی قناعت نشته دی ځانونه نه کانې کو سره وروره ځانونه نه کانې کو د افغانستان نه ترکیه او جرمني جوړ کړی دی بالکل افغانستان خو ترکیه او جرمني نه دی وروره چې تا چاته د جرمني د کلي خلک او د ښار یو رقم فکر لري یو رقم که دهقان دی که د پونتون والا دی ته د افغانستان د جلال آباد د مرکز او ته زما د ولسوالۍ د اوغس څنګه برابرې سره وروره خدای ته وګورې مه کوئ وروره فهیم وروره یوه خبره دغه عمران خان کړې وه په پخوا هغه د حاکمیت په دوره کې وایي د پښتنو داسې علاقې دي چې هغوی وایي خپله نه غواړي زیاتره علاقې دي خپلو ښځو ته خپلو خویندو ته وایدیو ته د باندې له کوره نه غواړي چې ووځي که نه نو یا مکتب په باندې وایي په زیاتره پښتنو باندې ډېره باده لګېدلې وه صحیح خبره یې کړې هغوی مخالفت کړی مګر هغه دا خبره رښتیا خبره کړې وله زیاتره افغانان دي په خپل کلي کور کې په خپل د پښتو غیرت او همدا کلچو کې همدغسې شی دي کلچر کې چې هغوی نه غواړي خپلې زنانه له خپل کوره دې باندې وباسي مګر حمید وروره همدا د افغانستان اوسنی اسلامي نظام حکومت دا چې دغه کلیوال تمدن کې رالو شوي خلک دا درته ښاري تمدن ته رانولي قسم په خدای که نه په جمهوریت راولي نه ولا که په فدرالي راولي نه ولا که په بل راولي دا یې درته راولي خو لږ وخت ورکوي ورته وروره دا خبره ده دا 4 کاله لنډمهاله ستونزو ته ګوري لنډمهالو ته خو د افغانستان تر قیامته پورې د ولس ته نه ګوري د خپل ځان وظیفې ته ګوري چې زه وظیفه کې نه یم خو ته خپل کلواسي ته نه ګوري چې هغه درته یو سوکاله پرمختللی افغانستان کې درته رالوي شي هغې ته موږ نه ګورو ستونزه په دغه ځای کې ده وروره خیر په هر صورت را به شو باچا صاحب ته حمید وروره که ته نور څه ویل غواړي مهرباني وکړه که نه باچا صاحب ته وخت بس فهیم وروره تاسو ته ښه لایف غواړم بس نور څه دې ویل نه غواړم روغ لیوني قمندان لپاره زه راجګ شوم ما ویلې دغه ته څو خبرې مې درلودلې خو خیر فهیم وروره داسې خلک دي که نه دې یو خبره کړې وله دلته وایي چې زه د اسرائیلو فوج که وغواړي په افغانستان باندې حمله وکړي زه له هغه سره درېږم یو ځای اوس یې نه کوي زموږ لایف کې ونه کړي خپله خبره صحیح وي چې زه صحیح ویم الان کې زما په خبره کې به هم رخصان وي د بل کې به مې د بل کې به سړی له غوږ کېږدي دغه لاندې خلک چې ناست وي دغه یې واوري او هغې دا مونږ خوښ کړي نه چې داسې په چکړبو باندې مونږ تاسې دلته اوس نه د طالبانو رسمي ویان شته دی او جمهوریت خاص شته دی نه او ختم دی چې دلته ورور تاسې داسې کلکې کلکې پوښتنې کوئ خو بهرحال زه به یو خبره وکړم چې د بیرغ په هکله د مکتبونو سید خان صاحب ته سلامونه ټولو ملګرو ته سلامونه بخښنه غواړم چې دغه نه هېر شو دا بیرغ چې و دا په کله چې د ثور کودتا وشوه زما د سترګو د وړاندې دا خبره ده چې نور محمد ترکی راغی بیرغ د افغانستان بدل شو سور بیرغ په ارګ باندې ولګېدو خو دا بیرغ بیا ډاکټر سیم نجیب په وخت کې بېرته د درې رنګه ملي بیرغ بېرته ومنل شو او خلکو ته راوګرځېده او د مکتبونو نو دا د دې بیرغ په باره کې هم اوسه پورې کوم رسمي بیان د اسلامي اماراتو د اوسني اسلامي حکومت د طرف نه نه دی راغلی چې موږ ملي بیرغ نه منو او کله چې ملا یعقوب صاحب نه وزیر دفاع نه دا پوښتنه وشي هغه ورته وویل چې لږ صبر وکړئ انشاءالله ګوره دا خبره په دغه میډیا پرته ده او نه د مکتبونو په باره کې داسې غوسه فیصله راغلې چې یاره موږ مکتبونه د جنکو نه منو خو وایي نن کېږي خو یو ورځ یم چې ځنډۍ دا یو ناروا دی غلط کار دی دې ته باید غلط ته غلط وویل شي ظلم دی د موږ خویندو سره بچیانو سره دا خبره خو دې په دې دي کې شینواره صاحب موږ افغانان تاسې وختي د جمهوریت او دغه خبره کوله د شرعي نظام ګوره په افغانستان کې که دا 10 ځل د اوسنی حکومت بدل شي او په دې نوم راشي بیا به هم پکې 100% کې شریعت نه وي او که 100 ځل دغه جمهوریت چې راغلی او تېر 10 کلن جمهوریت دا که پکې 100 ځل او 100 ځل او 200 ځل هم پکې راشي که نه بیا به هم جمهوریت نه وي هسې نوم به د جمهوریت وي دا یو دغه دی دا هېڅ امکان نه لري چې موږ 100% کې یو شی عملي کړو په افغانستان کې او بیا په داسې ټولنه کې که نه
زموږ د افغانستان په ټولنه کې دا نیمګړتیا خامخا هغې هم لرو دی او دی هم لرو دي. داسې نه چې موږ اوس ویو چېرې به دا د اوسنی نظام به 100% کې څه چې د قرآن او هېڅ په دنیا کې داسې شرعي نظام نشته دی چې موږ یو مثال یې ورکړو چېرې په فلاني ملک کې شته دی په افغانستان کې ولې نشته که نه. نو دا یو مسله ده. او باچا صاحب لامل هم چې دی وحي بنده ده پیغمبران نشته دي. آفرین بالکل وروره بالکل. او دا داسې دی چې دا کېږي نه وروره ته نشي کولی. اوس فرض کړو دا اوسنی نظام راپاسېږي او دغه شریعت فالو کړي دا کوم چې د قرآن او موږ او تاسې پیغمبر علیه السلام په وخت کې دی دا حکومت ولا کې دا غربیان 15 میاشتې هم پرېږدي پوه شئ. بالکل حکومت ته تړل دی ختمه یې د منځه وړي ځکه چې دا داسې نه چې دغه دا اوسنی نظام یا ملا صاحبان په دې نه پوهېږي ښه پوهېږي. اوس سړی راونیسه په چوک کې راځوړن کا مړې کا اعدام یې کا یا پانسي کا یا سړی راونیسه لاسونه دې کټ کړي او ګوتې دې کټ کړي چې کوم جرم کوي په هماغه جرم په حساب باندې په شریعت کې ته ورته سزا ورکړه. نړیوال ته پرېږدي هلته موږ د رسمیت غوښتنه کوو هلته چې نړۍ سره باید موږ سیاست وکړو چې لاړ شو هلته موږ وایو چې نه دا یعنې دا دواړه یعنې دا به ته په ډېر حکمت سره په دې اوس حالتو کې چلېږي د دنیا سره. ځکه دنیا اوس هغه نه ده چې پخوانی وخت دی. اوس حالت بدل شوي غربیان دي د وروره مشکلات ګوري. دغه د دوبۍ هوایي میدان د کابل ته دي پروازونه راځي همدغه امریکا یو ټلیفون کوي یا یو ایمیل کوي چې وروره افغانستان ته به تیاري نه لېږي. نو موږ بیا په اوښانو لاړ شو پیدل لاړ شو په اسپو باندې لاړ شو وروره خو به دلته لږ ګزاره کوو که نه چې اوس موږ دا راټینګ کړو دا ملا صاحب چې نه 100% کې د شریعت راول چې شریعت یې راول خو بس افغانستان ځان له ما په جمهوریت کې ویډیو ډګه کړې وه ملا چې د افغانستان یو جومات یا مدرسه جوړه کړو. نو بیا خو جومات او مدرسه بس همدغه ملا صاحبان دې پکې ناسي نه به پکې وروره مکتب نه به پکې وروره جازونه چلیږي نه به پکې انټرنیټ وي. 2 ورځې انټرنیټ بند و څه قیمت دې خلکو راښکته کړو کنځلې موږ له پکې وکړې موږ او تاسې له پکې کنځلې وکړې که نه. نو داسې دا چې دغه ډېر به ځانونه داسې دغه کوو نه چې یاره موږ داسې ویو چې بس څه غواړه مشکلات یې وروره دې حالتو کې شته دی. اوس راځو شینواری صاحب ستا موضوع ما وختي اورېده ځکه زه په کار کې وم چې تا ویله چې یاره راځئ د اوسني د نظام سره ودرېږو مطلب دا دی چې اتفاق اتحاد ته کار وکړو. ګورې شینواری صاحب موږ نه د اسلام په لار روان یو دا کوم کار چې کوو نه د اسلامیت دی په سوشل میډیا باندې دا نه پښتو دا نه غیرت یا نه ډیموکراسي دا یو شی نه دی. اوس په اسلام او په پښتونوالي کې راغلي چې ته چاته کنځلې نشي کولی بدې ردې نشي ویلی یعنې دا زموږ تاسې یو توهین دی چې یو سړي ته راځو موږ کنځلې کوو نه په اسلام کې شته نه په بشارت کې شته نه په پښتو کې شته. خو بعضې خلک راځي کنځلې درته کوي. وروره دا نظامونه بدلیږي ولس چې دی په خپل دی پاتې هر نظام چې راځي دغه نظام سره ودرېږي. دا یو اصل دی دا د ډیموکراسۍ مسل دی او دا د انسانیت مسل دی. پرون جمهوریت وروره جمهوریت ختم شو دا ولس د جمهوریت سره 3.5 لکه ملي اردو یې ورکړې وه وروره جنرالان پکې وو سیمنصبان پکې وو هر شی چې پکې وو جمهوریت ختم شو هغه ولس هلته پاتې راغی دغه نظام دی باید دا نظام سپورټ کړي د نظام سره ودرېږي. همې اسلام هم تا ته وایي همې تا ته وروره جمهوریت هم وایي همې تا ته ډیموکراسي وایي همې تا ته هر شی وایي مګر بعضې اشخاص راځي وایي چې نه ته دې سره مه ودرېږه ولکه چې ته ما ته دا خبره کوې ته په کوم منطق دا خبره ته کوې په اسلام کې په اسلام کې خو دا نه دي راغلي په پښتونولۍ وانې کې نه دا خو نه دي راغلي په ډیموکراسۍ وانې کې نه په ډیموکراسۍ کې د بیان په ازادۍ کې دا شی نشته. دغه زه چې کوم ملک کې اوسېږم دې نه مخکې د دې بل پارټۍ حکومت ډېر سیټونه یې وړي خدای خبر څومره سیټونه یې وړي مګر ولس راورسېدو راولګېد دا چې انتخابات کې دې ته چانس ورکړو. نو دا ولس به خلک رانیسي چې صاحب مېره به ته ولې تا ولې پرون هغې ته وټ ورکوو نن دې ته ولې ورکړو ته خو چکچکي شوي. دا نظامونه خو وروره په دې عراق کې بدل شوي دا نظامونه خو په هر مملکت کې بدل شوي دي یو بل پسې نه راوچتېږي هغه نظامیان یا د پخواني نظام والا خلک نه راوچتېږي چې بدې ردې هغه خلکو ته ووایي چې دغه د وخت نظام سره سپورټ کوي د هغې په شا ودرېږي. یعنې دا زموږ هغه دلیل او منطق دی چې موږ په دې نه پوهېږو چې وروره د دنیا اصل څه شی دی. اوس موږ دومره غټ خلک شو چې د دنیا د سیاست نه موږ ډېر پوهېږو بشري حقوق هم ډېر پېژنو دنیا هم راته ډېره معلومه چې دنیا ورته دا شو دنیا ته د ډیموکراسۍ وطن کې ته وګوره ته همدغه ډیموکراسي ته لږه یو 2 منټه سټډي کوه یا فالو کوه ته وګوره چې کې څه لیکلي دي. د جرمني کې به دا حکومت مني سبا به بل حکومت د بلې پارټۍ والا به راغلی هغه بلې پارټۍ والا چې مخکې تېر شوي هغه به دې ته کنځلې کوي چې ته ولې اوس دې سره ودرېږي. نو دا خبره دا ده چې زموږ شینواری صاحب نه ولا کې په اسلام په لار روان نه ولا کې د ډیموکراسۍ په لار روان یو. موږ ځان ته یو دنیا شروع کړې څه چې زما خوښې وروره هغه زه رانیسم. اوس که تاسې داسې ویوه چې اشرف غني صاحب راځي او بېرته د جمهوریت راشي دا ناممکنه ده ځکه 20 کاله دغه اوسني نظام والا دلته وروره قرباني ورکړې جنګ یې ښه کړی او که نه یې کړی هغه بېل سوال دی
مګر ما هغه 20 کاله په دې دا ورکړی چې دلته به اسلامي امارات راځي ته ورته چې نه ما د جمهوریت راواله دا عقل مني چې هغې په وروره د خپل وجود حصې یې لوځولي دي ځانونه یې پرې قرباني کړي او ته ورته چې نه بېرته د جمهوریت راوله ته پلانې راوله ته بېسانۍ راوله نو زه دا وایم چې همدغه بیرغ به دا درې رنګه ملي بیرغ همدغه حکومت به مني دا زما دا د ویډیو سره یاد وساتئ که چېرته خدای دې ورته ډېر عمر ورکړي دغه حکومت زموږ د خدای پاک حکومتونه نه کوي همدغه د چې نه کوم مقصد دی دا به خلاصېږي وخت سره دا به تاسې وګورئ دا ټول کارونه به کېږي ځکه دا کارونه شوي ما د ډاکټر صاحب نجیب حکومت ته دغه درکړ مثال مې دله درکړو چې هغې هم دا دغه کول مګر وروسته کې ورته معلومات وشو چې ولس دغه شی زموږ نه غواړي ولس دغه بیرغ زموږ نه غواړي ولس زموږ نه دا مکتب غواړي نو موږ هم د دې اوسني نظام نه مکتب هم غواړو بیرغ هم ترې غواړو اساسي قانون ته هر شی ترې غواړو خو داسې اوس نشو کولی وروره چې دلته که ته یې نه منې بس جنګ خلک راوړي وروره جنګ زما ستا په لاس کې نه دی چې موږ دا په خارج کې چې ناست یو او څوک چې د جنګ خبرې کوي دې ته چې بېګاله موقع ورلوله دا بېګاله په افغانستان کې جنګ پیل کوي خو هلته بادارانې بټنه نه وایي توکمه نه وایي او زه به یو پوښتنه تاسو نه وکړم باچا صاحب دغه په افغانستان کې د ناټو عسکرو د امریکا که نه د امارت اسلامي مشرانو سره خو چې دی یعنې ملکي مشرانو لکه پمپیو ټرمپ او دې خلکو چې دی تړون وکړه که نه اول نظامیان جنګ ته لګلي وو او بیا د دوی په تړون باندې نظامیان راووت آیا تا د انګلستان د جرمني د فرانسې د امریکا یا د نړۍ د بل د ناټو د عسکر کوم لایف کتلی دی دوی د راغلي خپلو مشرانو ته یې کنځلې کړي چې تاسو ولې موږ افغانستان ته جګړې دپاره لګولو ورته ولې ما هغه خلکو سره تړون وکړو ګنې موږ بېرته ځو جنګ ته خو هغه د هغوی تړون وکړو عسکر ټول په 11 د اګست راووته د هغې نه وروسته نه چا په میډیا کې وکوته نه راغله حتی راغله په خپلو حکومتونو د هغوی په پالیسیو باندې نیوکه وکړه صحیح ده که نه دا زموږ دغه چې په تیر جمهوریت کې نظامیانو دوی اوس هم د نظامیانو په لباس کې راځي او دا وایي چې زه نظامي یم او زه افغانستان ته جګړې ته کې وځم او طالب داسې دی او طالب هغسې دی یعنې دوی اوس رواني تکلیف لري که نه دوی په حقه دي په دې باندې لږې خبرې وکړه مهرباني د ټول نه زیات رواني تکلیف خو دغه روغ لیوانې لري دا منګل نه دی منګل ډېر دروند قوم دی او دا دومره بېخونده سړی دی لاندې بیا هم غلط کمین لیکي تا ته اوسه پورې ما یو غلط کمین لیکلی یعنې تاسې کې شرم نشته دی لیونیه تاسې که حیا نشته دی چې میدان دی بیل و چې اوس دلته په دې اروپا کې د دې ګریوان نه راونیسو دلته دې راکاږو ته راځې ما ته د ګیچې چکچکې خو تا مانه یو منټ تا مانه چکچکي جوړ کړو تا ولې نظام پرېښودو ولې د جمهوریت پرېښودو چې تا بیا ښایي سړی ته محکمه کي چې ستا څه شو هغه خبره چې سر یې وخو سنګرې نیسو تاسې دومره بېخونده خلک هستئ چې تاسې کې نه شرم شته نه در کې پښتو شته نه در کې اسلام شته نه در کې افغانیت شته دی تاسې باید سرونه هم نه وی راښکاره کړی دی میډیا ته ځانونه مړه کړی وی اعدام کړی مې ځانونه مهربانه پانسي کړی وی په کوټو کې خودکشي هم کړی وی او دا بل خوږیاڼوال ته دومره بېخونده سړی ولا چې ته بلکل هغه د ټرمپ هغه خپو ته 40 ته ناست یې خوږیاڼوال خو ډېر درانه خلک دي ګورئ ما مه غږوئ تاسې خو قسم په خدای دی چې په یو بېادبي د ما په یو حرامیتوب تاسې سره په ونه کړه ټرمپ ته پاکستان ته دا اوس چې پاکستان کوم تعرض په افغانستان وکړو که زما 100 ځله د اوسني نظام سره خلاف وم نو ته ما ته دا ووایه چې تا ډېر تخریب د خپل وطن وکړو د خپل نظام دی وکړو که پاکستان پسې دې ویډیوګانې ډکې کړي تاسې خو یو ویډیو ما نه ده کتلی چې تا د پاکستان پسې ډکه کړي شرم تاسې نه لرئ حیا تاسې نه لرئ پښتو تاسې نه لرئ چې ولس تاسې نه پوښتنه وکړي چې او تا سره ټوپک و تا سره 48 ملکونه و تا سره 3.5 لکه ملي اردو وه ته راځې زموږ نه پوښتنه کوې تا څومره د افسوس خبره ده وایه چې ولس تاسې محکمه کې تاسې راونیسي ډالر تاسې وواله د هغه خلکو دفاع تاسې کوله چې په میلیونهاو ډالر یې وواله په میلیونهاو جریبه ځمکې غصب کړه ته یې ووجلې ستا په شان د ملي اردو په لکاو عسکر یې قرباني کړه د هغې مخکې وروسته ته روان یې زما مخکې وروسته خو ته نه وې روان زه خو درته مخکې د دې ځینه لګی وم اوس مې درته یو سپاره ویله چې د ډیموکراسۍ په قانون کې راشه ما سره وغږېږه چې په کوم قانون کې لیکلي دي په ډیموکراسۍ کې چې دا اوسنی نظام موږ نشو سپورټ کولی په کوم اسلام کې لیکلي دي خو تاسې خو نه په اسلام پوهېږئ نه په ډیموکراسۍ پوهېږئ دلته ورور د ډالرو درد دی او تاسې ډېر معمولي خلک هستئ دا نن که خدای نه خواسته دغه اوسنی نظام خدای دی د ډېره وخته پورې ورته عمر ورکړي او رب العالمین دې اصلاح کړي قسم په خدای چې دا نن هم دغه حکومت چپه شو بیا دغه راغی جمهوریت راغی که تاسې ته ولا کې څوک په یو خروالېټۍ کې تاسې حساب کې څوک تاسې هستئ څوک
تاسې ولا کې په خروال لټه کې حساب کې نو خبره ده ځانونه ته غټ خلک مو جوړوئ سړي شي انسانان شي پښتانه شي افغانان شي تاسې نه سړیتوب هم تللی اسلام هم دنه تللی افغانیت هم دنه تللی پښتو هم دنه تللی والله ځان ستا په دې ځان به مې وجلی وي چې دومره ټوپک مې په لاس هغه مې کېښودو او د امریکایانو د راوتو نه مخکې زه راووتم زه هغه اشخاص یم د ټول جمهوریتیان نه ښیم جمهوریت کې ډېر د شعور خلکو ډېر د قسم په خدای چې د دې جمهوریت نه همدا ستاسې په شان د اشخاص خلکو ډوتو اشرف غني ته تاسې بدې ردي خوشحال سادات صاحب ته تاسې بدې ردي نجیب ننګیال صاحب ته تاسې بدې ردي بل نظامي چې راشي هغې ته تاسې بدې ردي بېادبي دې ما پې دومره سوټ هم کړي هلته دومره کرپشن او اداري فساد هم کړی که در پسې م راوسپړلو قسم په خدای دی چې دلته هم خلک په کاڼو ونیولي لږ حیا وکئ لږ پښتو یې زده کوئ ته د څه شي قماندان یې لیونیه چا دلته قماندان کړی چې تا قماندان نه سړي کړی دریشي دې اغوستې تا ته دا اختیار چا درکړی دی چې ته د دې نظامي دریشۍ نه دغه کې جمهوریت خو لاړو سکوت شو ته د خوشحال سادات نه زیات په نظامي لباس کې ګرځي یا نور په نظامي لباس کې ګرځي چې تا د دریشۍ عکس دلته ورکړی دی قماندان دې نسلي کړی ولکه دا قمانداني څوک په کور کې ومني جمهوریت سکوت شو ختم شو لږه حیا وکړه لږ بله ورځ دې ما پسې ویډیو ډکه کړې ده او دلته کېږي خوځېږي را خوځېږي ځانه دې وقي جوړ کړی دی خدای بیخ او بنیاد بیغه قلو وباسل ته ځانونه هم شرمولي دي زما همدا خبرې وې شینواره صاحب چې موږ به د دې اوسني نظام په نه روانې ملاتړ کوو هر حساب نه دا زموږ حق دی که هر څوک څه وایي هغې به خپل کاري دا زموږ نظام دی په دې باندې به نیوکه هم کوو خو ته بیا ښه وي او بدو ته بیا بد وي الحمدلله چې دغه د 2 ورځې خبرونه چې واورم زمان من غټېږم چې انډیا به په افغانستان کې داسې دوی جوړې دننه چې هغه به 80% د افغانستان ضرورت پوره کوي ازبکستان سره داسې تړون وشو پاکستان سره هغه تړون لغوه شو د کولې یا د سکرو چې هغې دې طرف نه به سکاره ورځي او هغې طرف نه به سیه مهربانه موږ ته نور شی نه راځي د ازبکستان نه دا ټولې د وروره خبرې دي نظام کې مشکلات شته دی موږ په دې مشکلاتو باندې غږېږو او که دې د جنګ خبرې کوي او دا وایي چې موږ جنګ کوو دا دی کوو نو چا منې کړي هستئ چا درکې خپکې درکې چا پړی اچولی تاسې خو د شودو دبلی د دوکانه نه شئ راغستې داسې ګورئ چې څوک مو په سر وولي جنګ والا ستاسې ډلې موږ لیدلي دي دا جنګ ته ځو پټاخۍ ولا کې خلاصه کړي هغه امریکایانو پوی کړي هېڅ اواز نه ویستله چې مهربانه بیا د هغې نه مخکې را خلاص وي ستا غونده کې خلک بچا زه فشار د خېجې قلار شه فشار د خېجې زه در باندې پوه شوم غوسه درغلې ده دومره ګوره زه یوه خبره د دې په باره کې نه کوم زه باید چې تاسې د ګریوانه راونیسم ځکه 15 کاله 6 کاله زموږ تکلدیل د ټلویزیون ومه ما سره هم بې وفایي وکړه زما غوندې نورو افغانانو سره هم بې وفایي وکړه اوس راځې زما سترګو کې نه نیغ کېږي ما ته نه نیغ کېږي چې وروره ته خو را سره ودرېږه زه ستا غوندې احمق سره ودرېږم 1 کیلو وربشې نه شي بېلولی د تاسو سره ودرېږم موږ ته څه معلومات و چې داسې شی نه په جمهوریت کې دي ښه خلک هم پکې شته دي که شک نشته خو موږ ته معلومات نه و چې دا چې نوم دی دغه پاکستاني دغه چې دی چې ګډېږي چې نوم دی ګل چاحت والله که په افغانستان کې داسې ګل چاحت موږ لیدلي ولا که دغه یو ګل چاحت چې موږ کې دی قسم په خدای که د خوستیان او پکتیاوال دومره درانه خلک دي زما ورسره انډیوالي ده خو ما په خوستوال او پکتیاوالو کې داسې نمونه نه ویلي لکه ګل چاحت چې دی دا پکې د خدای خبر د کوم دي نه راولېدلې روزانه ویډیو ډکه که کله یو پسې ویډیو ډکه که پلار پسې به هم ویډیو تاسې ډکه کوئ شرمېدلو خلکو بې حیا خلکو بې ضمیره خلکو نورو خلکو ته وخت ورکړه دا سره ډیره زیاته مننه باچا صاحب معززه درون مشر ښاغلی مشر داسې بریتور او څڼور ځوانان ملاتړي لري او دا ټول ستا دغه اخلاقو ته دغه ملي دریځ ته او په افغانستان کې امن او سوکالۍ ته چې ته ژمن یې یعنې موږ درته چې دی احترام لرو ښه را به شو دلته فکر کوم د فدا صاحب نیټ چې ډېر کمزوری دی او فکر کوم خوب هم نه دی کړی نو دلته به وخت ورکړو که نه بیا کوثر لاله ته راځو نه پوهېږم فدا صاحب مهرباني وکړو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تواب صاحب پاچا صاحب لاندې ملګري الله تعالی دې وکړي چې روغ و جوړ و صحتمند اوسئ پاچا کموال صاحب
زه نه پوهېږم سته ګیلې له چا کوې. متاسفانه د دوی پیغور هم د موږ پیغور ده. په مزار شریف کې یوه جنکۍ وه، افسره وه، د مریم په نوم باندې. د محمد خان په نوم باندې یو قومندان راغی، بیا د ډېره معاف جنسي تېری یې ورسره وکړو. 2 میاشتې 3 میاشتې هغه جنکۍ په کابل کې په مزار شریف کې لاریونونه وکړل چې له ما سره ظلم سوی ده. چا یې غږ ولاک اورېدلی. د کوم جمهوریت په هکله باندې خبرې کوي. او همغه قومندان د محمد خان په نوم باندې چې و، د عطا محمد نور ډېر نږدې نفر و. بل مثال یې درکوم، په کندوز کې څه نوم یې د مولانا هغه یو د اسحاق په نوم باندې یو د اربکیانو قومندان و. ورځي یو کور ته له یوې کور نه یوه جنکۍ راباسي، په زوره جنسي تېری ورسره کوي. هغه غریبه چیغې وږي چې له ما سره ظلم سوی ده. چا یې ولاکه غږ اورېدلی. اخر غریبه خودکشي کوي. نو داسې اشخاصو په کیسه کې مه اوسه پاچا کموال صاحب. دوی خو کار یې دغه د روزګار یې دغه ده. راځم دې ته دغه موضوع ته به راسو، موضوع باندې بحث وکړو. اشخاص دومره مهم نه دي سړی خبرې پې باندې وکړي. اول خو کوزې خواته نه پوهېږم 2 درزنه دي تواب صاحب محترمه، که 1.5 درزن دي که 2 درزنه شاوخوا داسې د دوی هغه پولیس له منځه تللي دي. او نن پېښور کې د دوی په هغه روزنیز مرکز باندې برید سوی ده. موږ یې څه کوو، د دوی خپل داخلي مشکلات دي، خو په امنیت کې بیچارهګان دي ډېر کمزوري. پاچا کموال صاحب کله موږ لږ همکاري وغواړي او موږ همکاري ورسره وکړو نو ښه به وي. او دوهمه خبره، پاچا کموال صاحب مخکې ته یادونه وکړه چې له ازبکستان سره ډېر ښه هوکړهلیک لاسلیک سو چې نور به د افغانستان زغال ازبکستان ته ځي او د ازبکستان به په بدل کې سیمنټ ورکوي. دا ډېر مهم و. او بل د ازبکستان دواګانې به نور انشاءالله افغانستان ته راځي. نور موږ پاکستاني دواګانو ته هېڅ اړتیا نه لرو. ما په خپله یو پاکټ ګولۍ نن اخیستلې، نو چې ورغلم په پاکټ کې 1 دانه خلیفات او 3 دانې پکې راځي، 3 قیطې پکې راځي. نو مالي ولي وایي صاحب ختمې سوي دي، نو ازبکستاني دوا شروع کېږي یا هندي دوا شروع کېږي، انشاءالله هغه به نور استفاده کوو. دا ډېر ښې خوشخبرګانې دي. مهمه خبره ده باید موږ په دې باندې بحث وکړو. طواف صاحب هم په دې باندې نظر ورکړي، پاچا کموال صاحب هم ورکړي، ټول ملګري به یې ورکړي. هغه کسان چې دوی په افغانستان کې ویلي چې من افغان نیستم او له افغانیت څخه هم منکره وو، متاسفانه چې د جمهوریت هغه غټې غټې چوکۍ هم له دوی سره وې. دا تللي له پاکستان سره یوه نوې خیښي شروع کړې ده، نوې انډیوالي ورسره شروع کړې ده. او یو ټویټ به تاسې لیدلی مې لیکلي دي، ویلکم ټو اسلام آباد کې څه داسې ویلي دي. تللی دلته یو ټویټ هم کړی ده او ډېر په افتخار سره یې ویلي دي. او غالبا ګمان کوم دا د ټویټر نوی اپډیټ چې راغلی ده په دغه کې ټول معلومات وسکېږي چې دا ټویټر چیرې جوړ سوی ده، په کومو نمبرو جوړ سوی ده. نو احمد مسعود زوی چې دا وي، احمد مسعود یا احمد شاه مسعود زوی، د دغه ټویټر په پاکستان کې په 2013 کې جوړ سوی ده، د امیر الله صالح په تاجکستان کې جوړ سوی ده. نو دا هغه اشخاص چې یو ځل بیا دوی دا ارادې لري چې د افغانستان امنیت خراب کړي یا هم د افغانستان امنیت ته ننګونه وکړي. او دوی تللي دي د پاکستان په غېږ کې پراته دي او شعارونه به یې هم دغه ورکول په جمهوریت کې چې موږ د پاکستان تر ټولو سرسخته مخالفین یو. نو دا اشخاص باید افغانانو ته روښودل سي او افغانان باید په دې پوه سي چې ازمودن خطاست. دا خلک نه د افغانستان په خیر باندې دي، نه د ټولنې په خیر باندې دي، نه د افغانستان په خیر باندې دي. که په دې باندې بحث وشي زه بهتره به وي. مننه کوم. حاجي صاحب دا ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. یو پوښتنه دغه د هندوستان د دوا چې کوم دغه دی دا چې افغانستان کې دوی دلته فابریکې خلاصوي، دا څومره حقیقت لري وروره؟ 100% حقیقت لري. د ما له خوا سره مولانا ناست ده، د کابل په طبي پوهنتون کې کار کوي. نو که د بیا وضاحت وخت زه به انشاءالله دغه نه وروسته وضاحت ما بس شو بس چې دا تا چې یو چې 100% کې ماشاءالله سبحان الله الحمدلله ډیر شکر ښه. کوثر لاله تاسو ته ښه راغلاست او تاسو دلته د ملګرو د ځوانانو مشرانو خبرې واورېدې او دا د ځینو خلکو مخالفتونه هم چې مطلب هغه څومره منطقي او څومره اصولي او د ځینو ملګرو چې د تایید خبره کوله، ستاسو مشر ستاسو نظر په اخلو مهرباني وکړئ. فهم صاحب ته باچا صاحب ته سعید رور ته ټولو اوریدونکو ملګرو ته سلامونه او نیکې هیلې. ګوره رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انصر اخاک ظالما او مظلوما، وی خپل رور چې کوم دی د هغه تأیید وکړه، د هغه لاس ونیسه، که هغه ظالم او که مظلومي. نو صحابه ته تپوس وکړه یا رسول الله مظلوم
چې کله حکومت په ورسره وکم خو چې ظالم نو څه به ورسره کوم وایي چې ظالم نو هغه ته به خپل دغه لاس پنیسي هغه ته به خپل څه نوم دی خامي ښیې چې دا کار صحیح ته نه کوې دا ظلم دی دا زیاتی دی نو منګه افغانستان کې ګوره د نړیوالو سره پاکستان سره سعودیه سره امریکا زه همیشه دا وایم چې دلته نبرسکه کې د هغوی دپاره د جهادي او دغه یې جوړ شه زموږ 50 کاله د افغانانو وینې توی کړې باید نور د افغانانو وینې توی نشي د دې موږ لاره ونیسو د دې واحد لاره دا ده چې موږ خپلو کې یو بل تزغم ولرو د یو بل سره خبرې وکړو او دا سیز نور به افغانستان د جنگ میدان جوړ نشي انو دا اوس که طالب راغلی دی د سره به په منطق او په دلیل باندې خبره وکړو څنګه دا سعید ورور ما باندې ډېر ګران دی زما ډېر خوښ دی خو ده وی چې دا دین کې به خبرې نه کوي دا دین د مولا دی نو دا دی چې دا دین د مولا ټیکه نه ده دا دین الله پاک قرآن کې فرمایي انا یسرنا الذکر فهل من مدکر کنه الله پاک وایي دا قرآن ما ته آسان کړی دی آیا په دې باندې څوک پوهیږي ګوره بیا سورة الکهف کې الله پاک وایي چې قل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر وای تاسو د حق خبره وکئ بیا په هغه کس باندې منحصر کیږي که هغه کافر کیږي یا مسلمان کیږي انو چې الله پاک تعالی دا حق تر کړی دی په قرآن کې انو ته بیا څوک یې چې ته ما مسلمان کې یا ما کافر کې ګوره بیا دویم آیت کې الله پاک وایي چې لا اکراه فی الدین قد تبین الغی من رشد الله پاک وایي نیغه لاره ښکاره ده او کرغېړنه لاره ښکاره ده کنه انو دا پتا باندې دغه کوي دا چې دین کې زور او زیاتې نشته نو دا دی چې که موږ د الله پاک دین منو د قرآن دین منو د قرآن دین چې کوم دی هغې کې ډېر رحم دی کوثر صاحب ډېر وبخئ زما مطلب دا و چې زما په شرعي مسایلو کې زه دومره عالم نه یم دغه د مفتیانو کار ده نو ملغوی سره به په دې باسو کو صرف ما خپل ځان یاد کړی چې زه په دې کې دومره پوه نه لرم دغه ما صرف دومره ویلی خروره نه سید وروره دا ګوره زه درته موږ په یو بل باندې دلته موږ راغلي یو د یو بل نه ځان پوه کوو کوثر لالا بالکل هغه خپله غلطي واخیسته خو موږ او تاسو دغه موضوع چې دا یعنې په اوسني اسلامي نظام د په افغانستان کې چې حاکم دی لږ ډېر خدمات وړاندې کوي شکر دی امن دی په ټوله جغرافیه واکمن دي ځینو هیوادونو په رسمیت پیژندلي دي صحیح ده دغه یو تعداد افغانان دي چې پرون په افغانستان کې وو یعنې دوی د ولسمشر غني هغه خبره چې په 2019 کې کړې وه چې ای طالبه ای طالب صاحب دغسې دا خبره کوي ته اوس د افغانستان سیاسیونو ملت او حکومت درې واړو چې دی د یو حقیقت په حیث منلی دې خلکو هلته خوله نه خلاصوله بیا هم خپله وظیفې ته ادامه ورکوله ځکه معاش یې اخیسته اوس چې د افغانستان نه راوتلي دي اوس مخالفتونه کا د جګړې خبره کا او خپل ځان نه راوتونه جوړ کړي په دغې باندې زموږ موضوع د مهرباني وکړئ دوی ته کوم نصیحت کوئ مطلب تاییدوئ مهرباني وکړئ فهم وروره د جګړې خو موږ سخت مخالف یو او دې ته خو پاکستان نن سبا هغوی خپل میډیا دغه کړې ده په افغانستان کې نه لرو لیکنې منې افغانان غواړي افغانانو وایي دا زما ملي بیرغ ده راته پرېږده مړ افغانان خو یورپ هم غواړي په افغانستان کې نو څه وکړو سر شی خو نه کېږي ساده پښتو کې درته ووایم پارشیپ څې نه سو رسېدی نو بیا خو ګناه بیرته همدې سړي ته راجع کېږي که د جګړې باندې امان الله وروره زه به تا ته یو خبره وکړم بخښنه غواړم ګوره ملي بیرغ چې دی که نه وروره هغه په دې باندې نه ارزو چې خدای ناخواسته د هغې دپاره موږ وینې توی کړو هغه د یو مصلحت اجازه راکړه خیر دی زما مطلب د وینو تویول نه دي زه دا نه وایم که نه نه ده ګوره زما مطلب بیرغ نه زما مطلب زه پوه شوم ستا په خبره زه دا نه وایم چې تا دا خبره کړې ده ګوره مکتب هم ده د ما مطلب دلته ګوره مکتب هم ده د افغانانو غواړي که نه امان الله نه فهم صاحب ګوره امان الله همدې دپاره خو موږ لګیو که نه خو تا یوازې بیرغ یاد که که نه تا یوازې بیرغ یاد که ځکه درته موږ وایو ګورئ دا چې ته د ښوونځي خبره کړې فهم صاحب ګوره امان الله ګورئ بیرغ 40 کاله کېږي افغانان 1400 کاله کېږي مسلمانان دي امان الله دا زموږ خبره اورې قربانه که یا تا خبره ګوره زه زموږ د افغانستان ګورئ زموږ د افغانستان اکثریت زموږ غوښتنې په طالبه څخه زموږ د برحقه دي نه راته راکوي اما ارزښت دې نه لري زه پر هغه باندې وینه توی کم که زما وینه په کار کېدلی په توی سي زه خپله وینه په تویوم ګورئ
دلته مسله د ولسونو ده، دلته مسله د اقوامو ده، دلته مسله د مسلمانانو ده، دلته مسله د جغرافیې ده. ته وایې طالب ولې مکتب نه راخلاصي؟ طالب محکوم دی، ما ته نه، غدار دی و تاریخ ته مختوری دی زما تعلیم و دروازې راخلاصې نه کي. دا ته نه، دا تاریخ ورباندې ثابتوي چې دوی څه وکړه په افغانستان کې. 6 کلنه دوره کې ته ماته وښیې د طالبانو کوم لاسته راوړنې لري؟ خو دا دولت بیا ونه لري، دوی هیڅ یو نوښت نه لري، وخت نه لري. د دې دپاره زه ولې خپل وخت په ځای کړم، ته ولې خپل وخت په ځای کړې؟ دا مسلې به تاریخ ته پرېږدې. ولې موږ تمې ترې لرو چې لویه جرګه راوغوښتل شي، دا چې دوی څه وایي باید زه ضرورت لرم، زما وطن پر بد حال کې ده. لګیا چې مکتب ته ضرورت دی، دغه بیرغ ته ضرورت دی، هغه ته وایي دی نه را سره مني. دا خو په فردي توګه دی کنه وروره، دا خو په فردي توګه ته تر غواړي. څوک د جنگ خبره کا، څوک چې پنجابی دی، څوک چې اشغال دی. مونږ چې په ټولیزه توګه مونږ درته وایو 40 میلیون افغانان خو جنگ نه غواړي، بیرغ غواړي، مکتب وروره. مونږ درته چې جرګه د حل لاره ده، جرګه کې به ټول افغانان ګوره دی وایي چې جرګه دا اوس دی وایي چې دا در سره دی نه مني. که سبا ما طالب هغه چې نه مني ته به ورته چې زه در نه غواړم، هغه چې زه نه منم ته به زه در نه غواړم، هغه چې زه نه منم ته به زه در نه غواړم. نو دغه خبره په همدغه شي. امان الله وروره په تلی کې نظر غونیږي، هر شی وخت غواړي. طالب به ته په خپل ویني د وخت سره به دای جدید کیږي، دای به جدت تمزي، دای به د نورو ملکونو سره تعلق هم جوړي، دای به د افغان خبرو تم غوږ نسی. خو که دا موږ او تاسې څومره جدي یو او دا یو دم د غوښتنې په ځای فشار پې اچو او زور پې راولو، نو دا خو داسې دا ګوره چې دا فشار راوستل دا په یو حکومت هم ښه نه دي. سید خان صاحب دی یو دم موږ نه غواړو په دې کې 4 کاله تیر سوي، په دې کې 4 کاله د نورم تیر سي. موږ دا نه وایو چې سبا دې راخلاص، موږ دا وایو چې طالب دې داسې یو پرېکړه داسې یو شی مخکې وړاندې کړي چې دغه ولس ته د اطمینان ورسي چې یاره طالب نه دغه تمه دغه هیله را پیدا سي چې یاره نن نه سبا نه ناشته. یو ماشوم چې وږی کنه او هغه ونه ژاړي، آیا دغه خپله مور یې ورته شوده ورکوي؟ ساده مثال افغانان خو دا تم بغارې وایي چې زړه نوره سخه دي. جنګ غواړم نه، ولې جنګ نه کومه، خو زړه خو مې دا ټوله دنیا ته وزړه. په افغانستان کې چا بغاره والي ده؟ په افغانستان کې خو چا مولا کوي چې ما ته ښوونځی خلاص کړه؟ افغانستان خلک ګوره مخکې ما درته ویل که دا سید خان سبا سید خان وایي زه افغانستان کې یم، زه بیرغ هم غواړم، مکتب هم غواړم. سید خان پرېږده که نه وه امان الله وروره هیله کوو چې موږ او تاسو باید یو قناعت سره وکړو. ګورئ غوښتنه کړې چې موږ د ښوونځیو د چمک د چا خلاص دی، هغه نه موږ د ښوونځیو او هغه نه موږ د ځینو مواردو باره کې پوښتنه وکړو. قسم په خدای که څوک حاضرېږي چې موږ سره لاړ شي، وروره موږ ځان نه لګیو چې د افغانستان خلک چې دی په بد حالت کې دي او پلانکی دی بستانکی دی، هغه آرام ژوند کوي. دا غوښتنه زموږ او ستاسو دغه خلکو ته مخې ته ایښې ده چې دا د جنګ خبرې که، دغه د طالب ته د پنجابي خبره که، دوی ته موږ یو چې راشئ طالب نه پنجابی دی، راځئ چې د لویو جرګې خبره وکړو، په دې باندې خپل دغه انرژي خراب وکړو. ته خو به یې تر غواړې که نه، هغه یې مني که نه یې مني، موږ دا درته وایو وروره. خیر په هر صورت را به شو. دغلته حمید ورور راغلی دی، حمید ورور ډېر وخت نه ناست دی، هغه ته به وخت ورکړو لاندې، بیا به راشو باچا صاحب ته نورو ملګرو ته. کوثر لاله هم راغلی دی. رحیم صاحب ګوره تا مخکې ویلې چې زه پوښتنه وکړم بیا جواب راکړه، سړی دلته راوخېجوئ 2 غنټې درته انتظار وکړي، بیا د سړي خبرې ځواب راکړه. صحیح ده، لویه جرګه غواړي که نه؟ جواب یې دا ده که سید خان صاحب چېرته ځان سره 100 نفره ملګري کوي د لارین په شکل او له طالب نه بریا دغه غواړي، مکتب غواړي او طالب نه بیرغ غواړي، طالب نه ملي سرود غواړي، د دغه خبرې څوک وروسته دغه ورکولی چې دا سید خان سبا طالب جیل ته نه اچوي او بندي کوي نه، او که چېرته دی دغسې نشي کولی، دغه وجه څه شته ده؟ مالته افغانستان کې دغه طالب سره سیاسي انډول بل نشته، د څوک نشته چې راپورته شي او ووایي چې وروره دغه خلک دغه شی غواړي. دا طالب ته چیرته یې؟ دا طالب موږ چاته ته چیرته کوم ځای کې؟ امان الله صاحب کوم وطن کې؟ یو منټ فهیم صاحب، د باچا کموال سره یو ځای نه. ته وطن ته راشه، ته په ګردیز کې لاریون وکړه یوه میاشت کښېنه، زه دې ذمه وایم که کوم طالب تا ته پاس وکتل راشه بیا ما ته ووایه چې یاره تونه حالت دا تا خو زه په دوکه راوغوښتم. 40 میلیون افغانانو کې بیخي دومره نر نه پیدا کېږي په افغانستان کې چې راولي نشته پکې که نه، خو موږ چغې درته و چې نشته بس هغه د تاسې غوندې نران دي که نه، وطن یې پرېښی د څنګه چالو کړو اوسه وروره موږ چغې درته چې هغه یې نه غواړي. وامان الله هغه یې نه غواړي. ګوره سید خان صاحب سبا ته دغه احتساب ته وکړه،
د دغه عیدګاه جومات مخې ته کېنه یو 15 ورځې 20 ورځې هلته کېنه که تا ته څوک دره نغلل بیا به خلک ووایي چې سید خان صاحب ملامته نه و د خلک هغه خلک یې نه غواړي امرالله زه په ګردیز کې ناست یم وروره ښه ته صبر په وکړه ګردیز کې ناست یم دغه د بیرغ مې لګولی ده سید خان صاحب دی ګوره امان الله وروره زه به درته دا کمره خلاصه کړم خیر دی داسې دی چې مطلب ورونه یو سره ته حق لري موږ دا درته وایو چې د افغانستان کې چې کوم ولسونه اوسېږي هغه یې نه غواړي چې هغه غوښته یې 4 کاله ورته انتظار کاوه ولې نه راواته ولې سرکونه نه بندول ټول به ووژني ولې طالب وحشي دی طالب زناور دی طالب څه د مریخ نه راغلی وروره طالب چې دی نیم افغانستان ستا طالب دی وروره ولې موږ دا ذهن نه خلاصوو ستا د افغانستان د کلو د بانډو خلک هغه دغه رسمي طالبان نه هغه فکري طالبان دي هغه نه ولا که په لور ته مکتبي نه ولا که په خور باندې وي ته زما ولسوالۍ ته لاړ شه وغوځ ورته یي ته په دې وغوځ کې ته ورته ووایه چې زه ستا لور ته قسم په خدای مازغه درته وشیندي درته به ته څوک یې ته زما لور ته مکتب غواړي فهیم صاحب ولاته که ته ووایه چې یاره ډاکټر ته لاړ شه نو قسم داسې ماشومان نه نه بعد نه ده فهیم صاحب نن نه بعد به موږ تاسو یو ټرند شروع کوو فهیم صاحب یو وړه خبره ده نن نه بعد به موږ تاسو یو خبره کوو طالب نه ده دا موجوده حکومت د دې ته به موجوده حکومت وایو سم یو لیبل هم شروع کړی د طالب او پلانای دا د افغانستان حکومت ته ټوکې خو نه دی حکومت دی سید خان صاحب ګوره هغه حکومت دی بخښنه غواړم چې زه په دې ستاسې په دې ځای کې درلېږم خو دې دپاره به موږ سالمه مبارزه کوو نه کنزل توهین تحقیر او جنگ صحیح ده او بیا دا په اجماع رامنځته کېږي صحیح ده دا د اجماع کار دی یا د علماو د جایدو علماو اجماع یا ولسی اجماع دواړه کړی شي مطلب دا پریکړه وکړه خیر په ټوله کې باس اوږدګي اجي صاحب ډېره مننه کوثر ډېره مننه تواب صاحب ډېره مننه چې اخره پورې ما سره پاتې شئ لاندې څومره ملګري استئ السلام علیکم ورحمت الله تواب صاحب فالو بیک راکړه تواب صاحب فالو بیک راکړه چیرته نشي د الله په مان مخه مخش ادونه کبرجن د فالو بیک چاته نه ورک ها دې کې یو ډېر جالب عکس دی ها په دې کې د هندوستان نه ایډ راغلی دی هندوستان نه افغانستان ته او په دې کې د لاندې د ایډ باندې تاسو د هندوستان بیرغ کتئ شئ نو زمونږ یو ورور په ولاړ دی طالب جان هغه چې دی ټوپک نیولې دی او په دې ایډ باندې د دې مکمل کنټرول دی دا دی هر طرف ته په دې لیکلي چې طالبان یوز ا ورايټي اف میتھډز ټو ډایورټ ایډ په کوم لارو باندې چې دا پیسې افغانستان ته راځي او کوم لارې چې طالب استفاده کوي چې دا پیسې د ان جی اوز نو بس خپل جیبونو ته راولي هغه ټولې لارې پکې ښودلې دي په دې ریپورت کې چې په کوم لاره باندې دا پیسې د ایډ په ځای د طالب جیب ته لاړې شي هغه ټولې لارې پکې شته دي نو په دې کې افغانستان کې خلکو انټرویوګانې مغشتې دي هغه انټرویوګانې پکې موجودې دي او حقانی نتورک چې دی حقانی نتورک ته باقاعده UN یونایټډ نیشنز پیسې ورکړي دي فور سکیورټي چې د یونایټډ نیشنز چې کم خلک دي هغه ته سکیورټي ورکړي نو حقانی نتورک ته باقاعده یونایټډ نیشنز پیسې ورکړي یعنی اسلام پالنه مرله یونایټډ نیشن کې دا د کافرو د سود دا یونایټډ نیشن پیز حقانی نتورک فور سکیورټي خلاص سکیورټي مرله دا ساتي د مسلمانانو له مننه اوسه صاحب زه درنه کوزیږم او یو خبره کوم صرف ډیره بخښنه سره زما په نظر باندې ځکه چې زه سیاسي ورکر یم او په خپله خاوره کې مې ژوند کړی په خپله خاوره کې مې فعالیت کړی سیاسي زه وایم چې سیاست او علم او یا ستونزې دا جدا څیزونه دي ستونزې په عموم کې په هر ملک کې وي په هر قانون کې وي په هر ځای کې وي زه وایم چې د ولس نفسیات ته کتل پکار دي په دې وخت کې د افغانستان د حکومت سره د غنی بابا غونډه کې شخصیت هغه د حکمت لار خپلوي او ډېر پوهان خلک د افغانستان هغه د اوسني حکومت سره د اصلاحاتو او د پرمخ ته تللو خبره کوي زما په خیال باندې بیا موږ ته دا نه ده پکار چې موږ په دې وخت کې داسې بحث وکړو چې هغه زموږ د ولس نه خوښېږي د دې دپاره یو دونه پوهه خلک شته دی چې هغه زما په خیال د ټیک ټاک او د فیسبوک دا پیجونه چې دي د هغې په دغه کې دا د ماشومانو دغه دي ایپونه دي ډېر پوهه خلک په افغانستان کې شته او داسې خلک شته چې هغه په نړۍ کې هم نشته داسې مفکران اوس هم شته
نو زه یم چې زه د دې چې موږ د افغانستان په فرهنګي وجود کې چې کوم خلک اوسېږي اوس هغوی احساسات دغه کړو ځکه هغوی د سوله راغلې ده مهمه سوله وه ما داسې خلک لیدلي دي چې د یوې لکه څه خو تاسو اخري نظر ورکوي بیا به موږ لایو راغون ما آخري نظر دا و چې دلته خو موږ نه دی ویل چې طالب پسې ټوپک را پبلک پریشر راغلی دا کېدای شي امکان ولري هغه ته وکړي موږ خو نه دی ویلي چې په افغانستان کې د جنګ راشي موږ خو دا ویلي چې جنګ دی نه کېږي ځکه جنګ چې وشي دا د ډیورنډ دواړه کرښې خواته خلکو په تاوان کې دی جنګ موږ هرګز نه غواړو موږ غواړو چې د اصلاح شي او د اصلاحاتو طرف ته د فکر وکړي او په کار دی په همدې معنی وکړي همدا په کار دی ځکه تر څو به یو بل وژنو آخري خبره دا وه تا دا د سیګار دغه وکړه چې دلته هغه ټول ریپورټ پروت دی که نه ډاکومنټیشن پروت دی په دې معنی صحیح ده موږ هغه دا نه دی چې ټول دي پوه شي ټول خلک خو بیا هم دې خلکو ته دا دې ته اړ دي چې په اخره کې دوی په خپله لاړ شي لږ ریسرچ وکړي لږ سټډي وکړي داسې نه کېږي چې دوی به طالب به ورته خبره کوي یا به ورته زه خبره کومه دا به کله ما سره ودرېږي کله به د هغې سره ودرېږي زما د خبرې مقصد دا و حمزه وروره چې دا ټول دغه ته وښیه او دې خلک چې ګوګل کې ولیکئ که نه شي هغه اوس نن سبا خو چټ جي بي ټي هم راغلی هغې هم درته ژباړي درته که نه په انګلیسي نه شي لوستلی هغې ته یې واړوه ټول درته ژباړي چې دا یې څه پکې لیکل شوي دي اخر کې مې دا خبره کوله او نه پوهېږم بله یو خبره مې ذهن ته راغلې وه د طالبانو په اړه رانه هېره شوه چې ما دلته د هغې غوښتل چې د یو کس یاد کړی یو وخت کې چې اوس کومه یو ډیره مهمه هغه لري ونډه لري د طالبانو په دغه کې نورزی نومېدو که نه حاجي بشیر نورزی ګور هغه چې دا پیسې ګټلې که نه ته خبره د هغه کوو موږ دلته خبره د کرپشن د دغه کوو د سود کوو که نه نو هغې دا پیسې په کم دغه ګټلې دي هغه حرامې دي افغانستان ټولو نه غټ سمګلر دی دا څه رقم پیسې دي دا حلالې دي دا حرامې دي حاجي بشیر نورزی چې دی په کندهار کې چې جرګه شوې وه نو اولني 200 خلکه مولا عمر ته چې ورکړي وو هغه ټول د حاجي بشیر نورزی سمګلرانو مولا عمر ته حاجي بشیر نورزی ورکړل حاجي بشیر نورزی ته بیا مولا عمر دا لوزې وکړه دا دغه وکړه چې ستا د سمګلینګ چې کومې لارې دوستم او د نورو خلکو بندي کړي دا ټول ځان له مونځ او روژه وکړه پرېږده موږ ته دا قصې لږ خبره ته م پرېږده خبره ته نه پرېږده ته خو هغه شرطدواب یې زه تاسو ته بیا نوبت درکوم دغه ورور ته زه یو جواب ورکم خو هیله کوم دغه ملګري یادونه وکوله چې جواب ترکي به ترکي ګورئ زه فکر کوم دغه ملګری په سعودي کې درسونه وایي دغه د سعودي علما د اوسني کوم علما چې دي دا حتی د دوی یو اوسنی کوم مفتي چې ده حمزه صاحب محترم حتی صحابه ته جهال ویلي دي ما سره هغه ویډیو موجوده ده د اوسنی کوم مفتي د سعودي چې ده غټ مفتي دې صحابه ته جهال ویلي دي نو که د غزمو خبرې دوی ته غلطي ورښکاري دا وجه دا نه ده چې موږ خبرې د هغې نفس الامر نه غلطي دي د واقعې نه د هغه نه غلطي دي نه دا د دوی په اذهانو کې غلطي دي دا د عیشیتو خارجیتو د تکفیریت د دوی نه راووتلو او د دې منشه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه صفاحت بلله ده کم علمي بللی ده کم عقلي بللی ده نو دغه ورور ګورئ اولی زه تاسو اوله نقطه وخم اولی دا الناس عدو لما جهلوا دا موږ تاسو یو کتاب د مفید الطالبین کې تاسو صاحبزاده صاحب تاسو ویلی وي په هغې کې په همدغه عنوان لیکل شوي ده دا په میلیار په کلونو دا خبره کیږي مګر دا نه ده خبر چې الناس بلې که چېرته اولی دا ووایي چې دا جمع ده والکه جمع نه ده اسم جنس ده د جمع اسم جنس په مابین کې فرق کوئ کنه نو مدني صاحب چې اوس هغه راشي بیا په دې باسو کې قصه درته کوم حمزه ورور زما خبرې به اورې مدني ورور خو سره به موږ تا خو نه اورو که نه تا خو زه په ممبر کې 5 ټایمه اورم صحیح شوه په جمعه کې د اورم په هر ټایم دی اورم لکه زمونږ هم واوره حمزه ورور ته د مضاربت خبرې ته د مضاربت د سکینډل خبرې زما د کلي د سموسو خرڅولو د پکوړو خرڅولو نه والا د هر قسم خلک چې دی دا په دې کې راغلی او هغه چا لوټ کړو هغه هم دغه مولیانو لوټ کړو
صحیح شو. دی ورته اول زه فکر کوم چې 2 ارب روپۍ د خلکو نه وړي دي هغه د یو غریب سړي نه والا تر هغه جاګیردار هر یو سړي پورې دی به څه کول دی به 40,000 په 2 لکه 3 لکه باندې ورکول د میاشتې او هغې ته یې اسلامي رنګ یې ورکړو په اسلامي طور باندې دغه کړی او دې کې ټول د جمعیت علما اسلام مولیانو صحیح شوه زموږ هغه خلک تر اوسه پورې جاړي. نو ورور ته چې ماته د دنیا سپینه هم کې لکه ځان راته سم کې نو تا نه منم نبي منم رسول منم قرآن منم حدیث منم او کته راته هر څه وایي نه دې منم. صحیح شوه تا بس نور څه نه یم حمزه ورور مننه. حمزه صاحب زه ورته به بحث وکړو د ملګري غصه دی خدای تعالی دی د غصې سړی کړي الله تعالی دی د آرام الله تعالی د ور په برخه کې خو به هر صورت اختلافات به وي نظر اختلاف مدني صاحب زه به موته به دغه وکړو ښکلې پاس دی او زه اول تاسو مننه کوم چې دونه په درناوي په عزت او په چوکاټ کې دننه تاسو ناستې خبرې کوئ. اولنې مدني صاحب ګوره خبرې له راځو ګوره حقیقت به وایو مدني صاحب حقیقت که لږ تریخه وي خو باید ته مو منې زه مو منم کوم ځای کې چې زه غلط یم زه به ځان اصلاح کوم به حیثیت یې ولسم کوم ځای کې چې ته غلط یې د مشر یا د مولا په حساب ته به ځان اصلاح کوې. ګوره مدني صاحب عصري علوم او دا ټول موډرن جدید چې کوم شیان دي په افغانستان کې په دې بندیزونه دي لکه مثال عصري علوم شو د انجونو په مکتب باندې. ګوره الناس مبتدا دی اعداؤنی خبر دی اسم جنس مفردم راځي جمع راځي کله چې اسم جنس مبتدا راشي نو د هغې خبر چې دی هغه به جمع واقع کړي دا زما وضاحت جنس مفردم راځي جمع راځي د خدای بنده ته خو ما پرېږده ته به یې وروسته خبره وکړه خیر دی که نه. بل حمزه صاحب خبره دغه وکړه لکه زه خپل زما فکر دا دی چې په دې اوسنو روپو کې سود نشته دی ولې لکه ده وویل چې منسوسي شیونه دا شپږ چې په حدیث کې ذکر دي د سود منسوسي دي ته وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژبه مبارکه راغلي چې دا شپږ شیونه دي ښه په هغې وخت کې پیسې خو نه وې که نه نو پیسې څه شو غیر منسوسي شو چې غیر منسوسي شو نو په دې کې د اجتهاد لاره خلاصه شوه اجتهاد لاره چې خلاصه شوه نو ته به پکې وې چې سود پکې شته او زه به یم چې سود پکې نشته دی او دا خبره لکه د اوس نه ده ما ویل چې په سره زرو او سپین زرو کې چې دی په هغې چې نه په دې کې نشته دی مثال هغه وایي چې دا مستقر نه دي په یو ځای نه دي ولاړ ګوره حمزه صاحب د روپو له دا حیثیت چا ورکړی دی پاکستاني روپۍ افغانۍ که اوس د پاکستان ګورنمنټ د 15,000 نوټ بند کړي بند شو که نه خو هغه سره بندولی شي د سرو ویلیو هغه هیڅ هم نشي کولی. نو زما دغه وضاحت ما دا خبره وکړه چې مثال په دې کې سود نشته دی دا بینکونه چې دي که راکړه درکړه کې کمی زیاتی کوي دا په سود کې نه راځي علاوه د سرو زرو او د سپین زرو نه. او مدني صاحب بس مثال تاسو سره بحث یا غواړئ زه دا نه یم زه هغه خلکو نه یم چې مثال چیلنج در کوم در کوم هغه در کوم خیر دی بیا به په دې مسله باندې ما ته بحث وکړو راشئ او دلته چې کوم ټاپک دی هغه بیا بل طرف ته ځي. حمزه صاحب ډېره مننه الله دې ستاسو قدر او عزت وکړي. بلې موږ داسې نه وایو همیشه موږ دې هغه څوک چې طالب په نظام باندې نیوکه کوي شرعي نیوکه موږ همیشه هرکلی ورته ویلی د ډېر رون تندي باندې ډېر په صافه ژبه باندې هیچا سره موږ هغه نه ده کړې خو هر هغه څوک چې غرضي غږېږي هغې مخه بیا نیسو موږ جواب ترکي به ترکي ورکوو جواب منطقي په منطقو ورکوو جواب هغه ادبي په ادبیاتو ورکوو. حمزه صاحب ترکي به ترکي نه دی جواب ترکي به ترکي نه دی دا هم غلط وي اوس به دلته هم ته راسره نښلې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه هم کوزېږم د ستاسو خبرې ډېرې خبره پوره کړم مدني ورور لږ خبره زه دغه ورور ته یو خبره وکړم ودرېږه جواب مدني ورور لږ صبر وکړه لږ صبر وکړه زه خبره وکړم همدا ورور ته د مضاربت خبرې لږ ما مدني ورور واوره که نه وروره وطن رانه تا نیولی دی تعلیم را باندې تا بند کړی دی خلک دقت وکړه لطفا دغه جواب چې ته ورکوې دغه خپله دلیل دی
دلیل ضرور نه دی چې همیشه باید د یو نفر چې هغې چې اوري یا چې اخلي دلیل هغه ومني چې بال د هغه دلیل ثابت شي. دغه چې ته ریزن ورکوې دغه خپله دلیل دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه باور د روح په نسبت دا و چې دا د خدای امر دی. صحیح دی؟ هغې نه سوال واخیسته، دلیل جواب ورته خپل بیرته راوړه، دا چې هغې قناعت وکړه کوي نه که خبر خلاصه شوه. بلیف همیشه باید په دلیل استوار وي د هر چیشي دپاره، د هر قضیې د منلو د نه منلو دپاره، لکه پازیټیو نیګیټیو، لکه ته افرم کوې که ته بیرته ریجکټ کوې، ته باید د دواړو دپاره دلیل ولرې. د دلیل نه بغیر ناممکن د دې چیشي منل. ایون بلیف، هر رقم باور باید په دلیل ولاړ وي. که ته یو چیشی د دلیل نه بغیر، د دلیل نه جلا هیڅ پرته د دلیل چې دلیل واخلې یا یې د منلو یا د ردولو لپاره، ته یو شی ناقیرت کې خو ته لیونی نو چې هیڅ دلیل د منلو لپاره ونه لرې ته یې ومنې خو ته لیونی شوې. چې ته هیڅ دلیل د ردولو لپاره ونه لرې ته یې رد کړې خو بیا هم لیونی شو، خو یعنې یا جاهل انسان یم. که زه خدای منم زه ورته 100 دلیل لرم. اول دلیل مې قرآن دی، د هغه نه وتلی خپله دغه یونیورس، دغه نیچر، طبیعت، هر شی چې زه ګورم، دغه ټول موجودات، دغه هر دانه ماته دلیل دی. انفر کومه زه چې دا شته دی، ایده ریلیشن د سره کازالیټي، کاز ان افیکټ، دا ټول شیان چې ګورم it cannot happen like out of nowhere. دغه زما خپل دلیل شو د منلو لپاره. که زه ایتیزم ریجکټ کوم، صحیح دی چې ایتیزم وایي چې everything came out of the blue all of a sudden، کنه یو تصادف و اتفاق و موږ ټول د یو اتفاق و د یو تصادف و د یو انسیډنټ و یو چانس بای پروډکټ یو. زه دغه رد کومه. صحیح دی؟ ولې؟ because I have good and solid reasons for this. یعنی د رد دپاره هم دلیل لرم، خپل د خدای باوري دپاره هم دلیل لرم. خدای باوري مې ګوره باور دی but it's based on reason. صحیح دی؟ ما ستا پوینټ واخیسته بالکل. خو اوس که دلته که مثلا د یو